سلامونه او پرزوینه نن چهارشنبه د وری ومه او د روانې زیږد زمیاشتې او ویشتمه نیټه ده پام وکړئ د هیواد او نړۍ مهمو خبرونو ته خو په سر کې د څو مهمو خبرونو سرټکي په افغانستان کې د سولې ټینګښت په موخه د زلمي خلیلزاد د شپږم سفر پایل د پاکستان د لومړي وزیر عمران خان د څرګندونو په اړه د افغان حکومت غبرګون د ځینو دولتي ادارو لخوا رسنیو ته د اطلاعاتو پر کتمان اندېښنې د پیسو د نړیوال صندوق لخوا د افغانستان د مالی اصلاحاتو بریالۍ ارزونه او د ایران په ځینو سیمو کې د سیلاونو له امله د درویشت تنو وژل کېدل. او دا هم بشپړ خبرونه ویان سعیدي. د افغانستان د سولې لپاره د امریکې ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد د سیمې اووه هیوادونو ته خپل شپږ ورځنی سفر پیل کړ. د امریکې د بهرنیو چارو وزارت وایي ښاغلي خلیلزاد کابل ته په خپل سفر کې د امریکې او طالبانو ترمنځ خبرو اترو پر څرنګوالي او هم به له طالبانو سره د خبرو اترو او د یو پراخ ملي پلاوي د جوړښت لپاره د کابل د هڅونې په موخه له افغان چارواکو سره خبرې اترې وکړي. په ورته وخت کې نوموړي له برټانوي چارواکو سره د افغانستان د سولې په اړه لید کاته او خبرې اترې هم کړي دي. افغانستان او سیمې ته د زلمي خلیلزاد شپږم پړاو سفر د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی د سولې د خبرو لپاره خپل شپږم پړاو سفر پیل کړی. هغه سفر چې د دوشنبې له ورځې پیل شوی او ټاکل شوی چې له افغانستان، برېټانیا، بلجیم، پاکستان، ازبکستان، اردن او قطر څخه لیدنه وکړي. یادو هیوادونو ته د خلیلزاد سفر د سولې په بهیر کې د بشپړې موقع د رامنځته کولو په موخه دی چې ټول افغانان پکې ګډون وکړي. په کابل کې به ځانګړی استازی له افغان حکومت او نور افغانانو سره د امریکا او طالبانو د سولې خبرو اترو د څرنګوالي په اړه مشوره وکړي او د بین الافغاني خبرو په اړه به خبرې اترې وکړي. ویل کېږي چې ښاغلي خلیلزاد دورې سفر دا ځل د مارچ له 15مې د اپریل تر 10مې پورې دی. افغانستان ته د خلیلزاد د سفر یوه برخه له طالبانو سره د امریکا د خبرو د وضعیت روښانتیا ده. توقع ما ایست که صدای واحد مردم افغانستان برای رسیدن به صلح با عزت و پایدار تمثیل شود که روی ازی کار جریان دارد. لدی سرسام خاغلی خلیلزاد بریتانیا ته د سفر پر مهال د یادباد له لوړپړو چارواکو سره د افغانستان د سولې د خبرو په اړه خبرې اترې کړې دي او د غراز بریتانیا د افغانستان د سولې له بهیر څخه ملاتړ کړی. د امریکا استازی د افغانستان د سولې خبرو په تړاو بریتانیا ته راغلی دی. بریتانیا د سولې له هڅو ملاتړ کوي. موږ په افغانستان او سیمه کې د خبرو لپاره خپله ونډه ترسره کوو. په همدې حال کې د طالبانو مخکینی غړي د ښاغلي خلیلزاد د شپږم پړاو سفر په اړه داسې وایي: زه فکر کوم هغوی به انتظار باسي چې خلیلزاد څومره پرمختګ کړی ده او دغه مسودې یا توافقنامې د لاسلیک لپاره زمینه برابر او پر دې باندې خبرې وسي. له دې سره سم یاد وادونو ته د خلیلزاد سفر په داسې حال کې پیل شوی چې ټاکل شوی افغان سیاسون په نږدې راتلونکي کې دوهې ته سفر وکړي او له طالبانو سره خبرې اترې وکړي. د افغانستان پخوانی ولسمشر د قطر له بهرنیو چارو وزیر سره په لیدنه کې له نوموړي غوښتي څو د یادې ناستې موخه ټولیزه وي څو د بین الافغاني خبرو لپاره موقعه رامنځته او په هیواد کې د سولې د ټینګښت لامل شي. د هیواد اجرایي رئیس د پاکستان د لومړي وزیر عمران خان د پرون ورځې د خبرو په غبرګون کې وایي د سیاسي برخلیک ټاکل د افغان ولس حق دی او پاکستان نه باید د دې حق په اړه چې افغان وګړی د ترلاسه کولو لپاره له کلونو راهیسې جګړه کړې نظر ورکړي. ښاغلی عبدالله د افغانستان په اړه د پاکستان د لومړي وزیر خبرې د منلو وړ نه بولي. په همدې حال کې د بهرنیو چارو وزارت د دې خبرو په غبرګون کې د پاکستان مرستیال سفیر احضار کړی دی او هم یې له دې هیواد څخه د افغانستان سفیر رابللی دی. په افغانستان کې د موقت حکومت د رامنځته کېدو په تړاو د پاکستان د لومړي وزیر د تېرې ورځې خبرې د حکومت له جدي غبرګون سره مخامخ شوي دي. د هیواد اجرایي رئیس نن د یوې خبري ناستې پر مهال وویل چې د سیاسي برخلیک ټاکل د افغانانو کار دی او پاکستان نه باید په دې برخه کې لاسوهنه وکړي. تعیین سرنوشت افغانستان از طرف آقای عمران خان صدر اعظم پاکستان صورت گرفته مورد قبول هیچ شهروندی کشور
نبوده و نیست. تمام مبارزه و قربانی مردم افغانستان برای داشتن حق تعیین سرنوشت بوده. پندی حال کې د هیواد بهرنیو چارو وزارت د پاکستان د لومړي وزیر د خبرو په غبرګون کې د افغانستان سفیر لغې هیواد څخه راغوښتی او دغه راز د پاکستان سفارت مرستیال هم احضار کړی دی. اظهارات آقای عمران خان مداخله آشکار در مورد داخلی افغانستان بود. ما معاون سفیر پاکستان با وزارت امور خارجه احضار کردیم، تمام موارد ما را با اونا شریک ساختیم. لبلوری ویل کیږي چې ولسمشر غنی غوښتل د پاکستان د لومړي وزیر د خبرو په غبرګون کې د پاکستان سفیر له واد څخه وشړي، خو د اجرایي رئیس او بهرنی چارو وزارت په منځګړی توپ سره دې کار څخه ډډه کړې ده. هغه څه چې یو شمیر شنون کې پاړه داسې وایي: خواستن سفیر افغانستان از پاکستان به معنی عدم رضایت افغانستان از حکومت پاکستان است، دیگر مفهومی نداره. ولی اگر سفیر یک کشور اخراج میشه به معنی قطع روابط دیپلماتیک است. قطع روابط دیپلماتیک میتونه و قطع روابط اقتصادی، سیاسی، اجتماعی شه و بالاخره منجر به جنگ شه که در دراز مدت به منافع ملی افغانستان نیست. د پاکستان حکومت تل د افغانستان په چارو کې په لاسوهنې تورن سوی او تیره ورځ د پاکستان لومړي وزیر عمران خان هم افغان حکومت سولې ته د رسیدو په وړاندې خنډ په ګوته کړی و او ویلي و چې د افغانستان د سولې خبرې به هغه مهال بریالۍ سي چې لنډمهاله حکومت رامنځته سي. د سولې او اعتدال ټاکنیزې ډلې او د محمد اشرف غني په مشرۍ دولت جوړونکې ټاکنیزې ډلې په خپلو ټاکنیزو منډو ترلو کې له دولتي امکاناتو او د سولې پروسې څخه ګټه اخلي. فیفا یا پر ټاکنو څارونکي بنسټ وایي د دواړو ټاکنیزو کمپاینونو مشران د ټاکنیز کمپاین پر ځای سیاسي جګړه پیل کړې ده او ټاکنیز کمیسیونونه یې باید پر وړاندې لاس په کار شي. لا تر اوسه په هیواد کې د ولسي جرګې د ټاکنو لانجې پای ته نه دي رسېدلې چې دواړه ټاکنیز کمیسیونونه د ټاکنو له څار بنسټونو له لورې په سرغړونې تورن کیږي. تعداد زیادی از تکت ها این کارا را دارند که مخصوصا دو تکت بسیار زیاد متاسفانه هم اقدامات کمپاین های منفی دارند و هم کمپاین های بزد یکی دیگر که تیم دولت ساز که رئیس حزب جمهور هستند زیادتر از منابع و امکانات استفاده میکنند و دیگر تیم سال اعتدال است. و مختل په دې اړه د ولسمشرۍ مړیاند هم له ځان سره ولرو، خو د محمد دریف اتمر په مشرۍ د سولې او اعتدال ګوند ټاکنیزه ډله دا موضوع ردوي، خو له ټاکنیزو کمیسیونونو د څار بنسټ فیفا له ټاکنیزو کمیسیونو غواړي څو په دې اړه ګام پورته کړي. باید از طرف کمیسیون های انتخاباتی، کمیسیون انتخابات و کمیسیون شکایت در رابطه به این پروسه جرفا باید جور شود که در این رابطه تا اقدامات تا سطح باشه که میتونن تکت باید حذف بکنن. قطعاً مونږ د هیڅ موضوع څخه سیاسي او کمپاینی استفاده نه ده کړې. ظاهراً ټاکنیز کمیسیونونه د ټاکنیزو سرغړونو د کابو کولو لپاره کوم پروګرام نه لري، لکه څنګه چې ټاکنیز شکایتونو ته د رسیدګۍ کمیسیون وایي. باید بالاخره کمیسیون ها در این قسمت باید یک توجه خاص داشته باشند که کمپاین های پیش از وقت را تایی اگه اعلامیه و بالاخره و برنامه های خاصی که داشته باشن باید جلوی از کار را بگیرن. خود حکومت اجرای رئیس لا ټاکنیز و کمیسیونونو بلغوختنه لری. توقع ما از کمیسیون های انتخاباتی و شکایت انتخاباتی همیست که با تعهدی که در برابر قانون و مردم افغانستان دارن در برابر خدا و مردم زمینی برگزاری انتخابات مساعد بسازن. د ولسمشرۍ ټاکنو د ننګونو په اړه په داسې حال کې یادونه کیږي چې لا هم د ولسي جرګې د ټاکنو ستونزه نه ده حل شوې، ځکه چې له لوګر ولایت څخه معترضان راغلي او د ټاکنیز عدالت د ټینګښت غوښتنه کوي. ځینې دولتي ادارې په ډیرو مواردو کې یا اطلاعات پټوي او یا هم هغه د خبریالانو په واک کې نه ورکوي. د رسنیو ملاتړ ادارې او یو شمېر خبریالان وایي د هرې ورځې په تېرېدو سره په هیواد کې د اطلاع رسونې پر وړاندې ننګونې د ډېرېدو په حال کې دي. دوی خبرداری ورکوي چې د دې ډول وضعیت دوام به د حکومت پر وړاندې د خلکو بې باوري نوره هم ډېره کړي. باید به یک موافقې واضح برسین که قانون دسترسی به اطلاعات جنبه عملی پیدا کړي و سازنده شوه، چون قانون از خاطر ازی ساخته شده که پیاده شوه، نه ای که اما فرهنگ ندادن معلومات یک چیز عام است.
هغه خبرې چې د شوار په اندازه کې پاتې ولا هم په سم ډول نه دی عملي شوي. د هرې ورځې په تیرېدو سره په هیواد کې دا معلوماتو رسونې چارې سختېږي او خبریالان د امنیتي ګواښونو تر څنګ د یو شمېر دولتي بنسټونو د ویندویانو له لورې د معلوماتو نه ورکړه د خپل کار په وړاندې له بلې ننګونې څخه په ګوته کوي. ملي دفاع وزارت، لویه څارنوالي، کله ناکله بهرنۍ چارو وزارت، ستره محکمه او دغه راز د ولسمشرۍ ماڼۍ یوه برخه هم له رسنیو سره خبرو ته تر ډېره کمه چمتو کېږي او په ډېرو مواردو کې د اړتیا وړ معلومات خبریالانو ته نه ورکوي. وزارت‌های امنیتی، وزارت دفاع ملی مسئولینش با خبرنگارا ارتباط خوب نداره و هیچ وقت حاضر نمیشه که در مورد وضعیت کنونی و شرایط جنگی افغانستان معلومات بده. دسترسی به اطلاعات و معلومات حق هر شهروند افغانستان است. یو شمېر رسنیو لیکونکو په باور کې حکومت د پیښو په اړه کره معلومات ورنکړي او یا چوپه خوله پاتې سي، نو دا کار به د دولت د وسلوالو مخالفینو د تبلیغاتو لپاره لا ډیره موخه رامنځته کړي. خب تاثیرات منفی را که وضعیت میگذاره در رابطه بین سکتور رسانه و دولت نشان میده که فرهنگ توجه به رسانه هنوز در دولت ما و در جامعه ما به درستی شکل نگرفته. په همدې حال کې رسنۍ ملاتړي بنسټونه د دولتي بنسټونو له لورې د معلوماتو پټول د قانون تر پښو لاندې کول په ګوته کوي. وقتی نهادهای حکومتی مثل وزارت دفاع یا هر اداره دیگه از دادن اطلاعات سر باز میزنن، این در واقع کار است که خلاف قانون انجام میدن و نقد میکنن قانون را. لدی سره سم معلوماتو ته د لاسرسي کمیسون لداسې طرح خبر ورکوي چې په پلیکې دو سره به معلوماتو ته د لاسرسي قانون په بشپړ ډول پلی سي. کمیسون د لاسرسي به اطلاع شدیدا در مورد ساختارهای بسیار بنیادی کې بتانه در زمینه دسترسی به اطلاع به صورت سهل با آسان برای تمامی متقاضیان به شمول خبرنگاران کار صورت بگیره. که څه معلوماتو ته د لاسرسي قانون په 1993 هجري مریز کال کې توشیح سو او تمه کیږي چې په توشیح کېدو سره رسنۍ او خلک د اړتیا وړ معلومات ترلاسه کړي، خو اندونه پر دې دي چې تر اوسه دا قانون په سم ډول نه دی پلی سوی او رسنۍ او خلکو ته د معلوماتو د ورکړې کلتور په یو شمېر بنسټونو کې نه دی پلی سوی. د ملا ترخیل ورور موسی ترخیل د پولیس ځواکونو لخوا ونیول شو. د کورنیو چارو وزارت وایان وایي چې نوموړی د نامسولو وسلوالو کسانو د درلودو وژنو زورواکۍ د ځمکو د غصب او د خلکو د وهلو ډبولو په تور پرون نیول شوی دی. دا په داسې حال کې ده چې تېره اونۍ هم د کابل امنیه قمندانۍ د حسیبي قوای مرکز په نیولو کې چې په وژنو او زورواکۍ تورن و بریالی نه شو او نوموړی پنجشیر ته وتښتېد. د لومړي ځل لپاره په هلمند کې د موټر چلونې له کورس څخه څلوېښت ښځو د فراغت سند ترلاسه کړ. د دې 15 ورځني کورس جوړونکي وایي چې دغه کورس په دې ولایت کې د ښځو د نړیوالې ورځې په ویاړ جوړ شوی و. په همدې حال کې له دې کورس څخه فارغ شوې ښځې د خوښۍ تر څنګ وایي وروسته له دې به هڅه وکړي څو ټولنې ته د خدمت جوګه شي. تر کابل وروسته دا لومړی ځل دی چې هلمند کې میرمنو ته ټرافیکي زده کړې ورکول کیږي او بیا د موټر چلونې جوازونه ترلاسه کوي. که اوس دوی نهسه کولی چې په مثال په ښار کې موټر وچلوي، خو د ضرورت په وخت کې کولی شي چې خپل مشکل په خپله حل کړي. د هلمند ټرافیکو مدیر میرزا خان روحانی وایي د ښځو چارو ریاست په وړاندیز یې دغه کورس جوړ کړی او کړتیا پیدا سي او نورې میرمنې هم وغواړي چې د موټر چلونې لایسنس ترلاسه کړي، ورته پروګرامونه به ورته جوړ کړي. اول ځل دی چې په افغانستان کې د ښځو کورس شروع شوی دی او په هلمند ولایت خو بیا تعجبه خبره ده چې د ښځو کورس نه و د اول پلاو، نو دوی خپل درس ووایه او لیسنس ته ځان آماده کړي. د دې کورس ګډون کوونکي هم په دې اړه داسې وایي. وخت هر یک ما یاد داشته باشیم، ما هم یاد داشته باشیم، د اوسه میتونم مشکل رفت کنم یا مریض برسانم به شفاخانه. موږ کچیری د یو نارینه کس نه په کور کې او یو عاجل مریض پیش سي، نو موږ باید هغه تر یو ځای پورې وتوانی وکولی سو چې ورسو تر یو شفاخانه پورې. لښکرګاه ښار که څه هم د مساحت له پلوه کوچنی ښار بلل کیږي، خو د ښځو د موټر چلونې پر وړاندې کوم خنډ تر دې مهاله نه دی رامنځته سوی. د پوهنې وزارت سرپرست وایي چې د هیواد پوهنه اوس هم په انزوا کې ده او نړیوالې ادارې باید د دې وزارت د وضعیت ښه والي لپاره همکاري وکړي. په همدې حال کې په کابل کې د برټانیې مرستیال سفیر وایي هغوی د افغانستان په بیلابیلو برخو او په ځانګړي ډول د ښوونې او روزنې په برخه کې خپلو همکاریو ته دوام ورکوي.
دلته په غناسته کې چې په کابل کې د خونځیو د نړیوالې جایزې د ورکړې په موخه جوړ شوی د پوهنې وزیر وایي چې د واد پوهنه لا هم په انزوا کې ده او نړیوال بنسټونه باید د دې وضعیت د ښهوالي لپاره همکاري وکړي. ما چیزی که لازم داریم برای بیرون شدن از این انزوا سهولت و فراهمسازی زمینه هاست. مون په بیلابیلو برخو په ځانګړې توګه د خونې او روزنې په برخه کې افغانستان سره همکاري د برېټانیا دولت په دې هیواد کې خونځیو ته د نجونو د تګ زیاتوالي ته ژمن. په دې ناسته کې 950 خونځیو د کال د غوره خونځیو جایزه ترلاسه کړه چې لس پکې له کابل، ولس پکې له بلخ، دروش پکې له هرات او یو شمېر نورو ولایتونو څخه شامل دي. مون باوري چې په افغانستان کې د خونې او روزنې په برخه کې د نړیوالو بنسټونو فعالیتونه کولای شي په دې هیواد کې د پوهنې بهیر وضعیت ښه کړي. د پوهنې رئیس وغه خون کې چې په دې ناسته کې ګډون کړی هم داسې وایي، تر څو موږ امکانات ولاسه ورته ورکړو، موږ په ډیرو کمو امکاناتو باندې په دې وتوانېدلو چې هم جایزې واخلو هم په نورو برخو پرمختګونه وکړو. شاګردا کوشش میکنه که از شو مکتب دیگر بیشتر بدرخشن و بیشتر کار کنن، استعدادایشون معلوم میشن، چیزهایی که پنهان است اونا آشکار میشه. دیات پروگرام د تر سره کوونکو په وړاندې خونځیو د نړیوالو جایزو بنسټ چې په یو ډیر شی وادونو کې اعتبار لري ل 2018 کال رئیس په افغانستان کې فعالیت پیل کړی او د خونځیو کارونه څاري. په ننګرهار کې د زړور زاهد لا اکاډمۍ څخه په لسګونه تنه پولیس واکونه د یو میاشتنی ښوونیزې دورې څخه فارغ شول. ولایتي چارواکو دغو فارغ شویو پولیس ځواکونو ته له جرمونو سره د کلکې مبارزې سپارښتنه وکړه. د دې ښوونیز پوځي مرکز مسؤولین وایي دغو پولیسو ته مسلکي زده کړې ورکړل شوي دي چې د امنیت په خوندیتوب کې به اغیزمن ثابت شي. د نسایي ولادي ډاکټرانو ټولنې مسؤولین وایي په هیواد کې د میندو او ماشومانو د مړینې کچه اوس هم د اندېښنې وړ ده. دوی د دې ستونزې بنسټیز لامل روغتیایي چوپړتیاو ته د افغان وګړو نه لاسرسی، په لرو پرتو سیمو کې د متخصصو ډاکترانو نشتوالی او په ټولنه کې ناوړه دودونه بولي. دوی ټینګار کوي چې اوس مهال 40% امیندوارې ښځې روغتیایي چوپړتیاو ته لاسرسی نه لري. دلته د میندو او ماشوم پر وړاندې د ګواښونو د مخنیوي لپاره راټول سوي. د نسایي ولادي د ډاکټرانو د ټولنې مسؤولین وایي که څه هم د تیرو کلونو په پرتله د زیږون پر مهال د میندو او ماشوم په مړینه کې کمښت راغلی، خو لا هم دا وضعیت د اندېښنې وړ دی. طی سالیان گذشته قسمی که مرگ و میر مادران از 1600 مرگ در 100,000 ولادت زنده در سال 2003 با 661 مرگ مادر در 100,000 ولادت زنده در سال 2015 کاهش یافته است، مگر هنوز هم کشور ما در ردیف بالا از نظر مرگ و میر مادران قرار دارد. په همدې حال کې د یادې ټولنې یو شمېر غړي په دې باور دي چې د روغتیایي مرکزونو کمښت، روغتیایي بنسټونو ته د خلکو نه لاسرسی، بېوزلي، تاوتریخوالی او په زیږون کې د واټن نشتون د بارداری پر مهال د میندو د مړینې بنسټیز لاملونه دي. افغانستان به سطح جهان در رده 154 در بین 159 کشور قرار داره که عدم تساوی جنسیتی یکی از پرابلم های عمده در کشور است که در این قسمت باید کار و مبارزه بسیار جدی صورت بگیره. لدی سرسام دیواد لمړی میرمن په دې باور ده چې د زیږون پر مهال د میندو لپاره د روغتیایي چوپړتیاو د وړاندې کولو خوالی او د نویو زیږیدلو ماشومان لپاره د چوپړتیاو خوالی له هغه مهمو موارد څخه دي چې باید ترسره سي. روی دست گرفتن برنامه های مبتنی بر شواهد، بلند و سوم بلند بردن کیفیت خدمات صحی، فکر میکنم او چهارم تقویت سیستم جمع آوری ارقام، ای بسیار مهم است. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې نړیوال بانک د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي وو چې له 2003 کال راهیسې میندو او ماشومانو ته د روغتیایي چوپړتیاو د وړاندې کولو په برخه کې پرمختګونه سوي او په هرو زرو زیږونونو کې د میندو او ماشوم د مړینې کچه 40% کمه سوې ده، خو لا هم په دې برخه کې ننګونې شتون لري. او اقتصادي خبرونه هم تر ځنډ وروسته ملتیا وکړئ. اقتصادي خبرونه ته هرکلی کوم. د پیسو نړیوال صندوق د افغانستان مالی سمون بریالی ارزولی دی. د مالی وزارت وایي چې د ملي عوایدو د ډیریدو سربیره مالی او پولي سمون په بودیجه کې سمون له
تورم څخه مخنیوی او د هیواد په اوسنی وضعیت کې اقتصادي پرمختګونو ته لاسرسی په هغو برخو کې شاملیږي چې د پیسو د نړیوال صندوق لخوا د ارزونې په پنځم پړاو کې بریالي ارزول شوي. د مالی وزارت وایي د پیسو د نړیوال صندوق د مدیر پلاوي د ارزونې په پنځم پړاو کې د مالی سمون د ملي عوایدو زیاتوالی د فساد په وړاندې مبارزه او په بېلابېلو اقتصادي برخو کې سمون بریالی ارزول سوی دی. نو له همدې امله ټاکل سوی چې د پیسو نړیوال صندوق افغان حکومت ته څه باندې شپږ میلیونه ډالر د هڅونې په توګه ورکړي. اصلاحات در سکتور مالی و عواید کشور و همچنان حفظ ثبات نظام مالی کشور و حفظ تورم در رقم پایین بود. تمام از این برنامه های و دستاوردهای حکومت افغانستان مثبت ارزیابی کردند و به اساس این ارزیابی حکومت افغانستان می تواند از کمک های این صندوق 6.2 میلیون دیگر هم به مصرف برساند. لبل لوری د خصوصي برخې غړي وای په اقتصادي برخه کې د سمون لپاره د حکومت له هڅو سره سره په واد کې د پانګونې د جلب لپاره په اقتصادي اوږدمهاله سیاست کې هیڅ ډول بدلون شتون نه لري. ما باید از آدرس حکومت تلاش کنیم که سرمایه گذار حفظ کنیم. مسئولیت استراتژیک، وقتی که مسئولیت استراتژیک میگم یعنی مسئولیت دراز مدت، طولانی و دوامدار برای سرمایه گذار از آدرس دولت در فاز سیاست هایش مانند سیاست مالی که یک سیاست مالی بسیار بیهوده و بیکاره دولت افغانستان داره، سیاست پولی نداریم، مسئولیت های استراتژیک بر سرمایه گذاری ایجاد شود تا سرمایه گذار حفظ شود. به سرمایه گذاری د مالی او پیسو سیاست په ټاکنه کې مشوره ورکونه او تخنیکی مرسته او په ځانګړې توګه د کلنی عواید زیاتوالی په افغانستان کې د پیسو د نړیوال صندوق له مهمو فعالیتونو څخه دي. د میدان وردګو ولایت په تحصیل کړو ځوانانو کې د بیروزګاری کچه لوړه شوې ده. د میدان وردګو د ولایتي شورا غړي او محصلین وایي دې ته په کتو سره چې اوسمهال په دې ولایت کې ځینې تحصیل کړي ځوانان چې د هر کال په تیریدو سره د ډیریدو په حال کې دي، خو په حکومتي او خصوصي ادارو کې د کار د نشتوالي له امله هغوی اړ دي څو د دولت له وسلوالو مخالفینو سره یو ځای شي او یا هم د کار لپاره بهرنیو هیوادونو ته ولاړ شي. د کار او ټولنیز چارو وزارت د شمیرو پر بنسټ په کال کې د هیواد د نفوسو د ودې کچه 6.1% ته رسېدلې ده، خو په دې هیواد کې د بیکارۍ کچه هم د زیاتوالي په حال کې ده. د میدان وردګو یو شمیر قومي مشرانو زده کړیالان وایي په یاد ولایت کې ډېری ځوانان په بېلابېلو برخو کې خپلې لوړې زده کړې پای ته رسولي، خو په خصوصي او دولتي بنسټونو کې د کاري موقعو د نشتون له امله د دولت له وسلوالو مخالفینو سره یو ځای سوي دي. هم به د امنیت په برخه کې اغېزمن تمام شي او هم به ټولنیزې ستونزې راکمې شي. که چیرې دوی ته د کار زمینه برابره شي نو ځوانان بیا نه ځي بهرنیو هیوادونو ته، نه به غلا کوي. هر بخش نه فارغ دی، که زراعت دی، که انجینری دی، که حقوق دی، په هره بخش کې د موږ په سلهاو ځوانان یعنی فلکولک او فارغین داسې بېکاره دي. د موږ د دولتي ادارو نه د والي صاحب نه د کار امور اجتماعي نه دغه غوښتنه ده چې دوی ته د کار زمینه برابره کړو. د میدان وردګو د ولایتي شورا غړي پر حکومت نیوکه کوي او وایي په اوس وخت کې په دولتي بنسټونو کې د یاد ولایت د تحصیل کړو ځوانانو ونډه ډېره کمه ده. میدان وردګو ولایت یو تعداد محدود خلک سره چې د حکومت په غټ بستونو باندې هغه دي، او که نورو خلکو ته په پرتله کې د نورو ځوانانو ته سره البته دو تاسې نه در توجه نه ده سوي، ورسره په دغه خپله محلي اداره کې سره د استخدام موضوع ده چې باید دغو ځوانانو ته په همدغه ادارو کې ځای ورکړل شي. ځوانانو سره سرهمهنګ کا او لاس په لاس یې کا او دوی وزارتو ته بوځي ځوانانو ته روش ورکا. زه فکر کوم دا د موږ ښه سبا جوړولی شي او د موږ ښه بازو کېدلی شي. خو د میدان وردګو د سیمه ییزو چارواکو وینا د دې ستونزې د حل لپاره له ټولو کورنیو بهرنیو بنسټونو سره په اړیکه کې دي او د اړتیا په صورت کې به یاد بنسټونه له یادو ځوانانو څخه کار واخلي. موږ د هغه موسسات چې داخلي افغانستان کار کوي له ټولو سره تماس کوي او انشاءالله بس دوم تماسونه ټینګیږو چې هره شي همدلته د موږ په ولایت کې د ځوانانو لپاره کار او مصروفیت پیدا. که څه هم په وروستیو دوو لسیزو کې د هیواد په ولایتونو کې د خصوصي پوهنتونونو په رامنځته کېدو سره د تحصیل کړو ځوانانو شمیر زیات سوی، خو د کاري موقعو نشتون دوی له سخت وضعیت سره مخامخ کړي دي. او نړیوال خبرونه هم تر ځنډ وروسته، خو مخکې له دې د اثارو بای
نړیوال خبرونو ته مهر کلی کو. د ایران په ځینو سیمو کې د سیلاونو او سخت اورښت له امله د قربانیانو شمیر 23 تنو ته رسیدلی دی. راپورونه کاږي د ایران ولسمشر حسن روحانی د دې هیواد له سپای پاسدارانو څخه غوښتنه کړې څو د ژغورنې په عملیاتو کې ونډه واخلي. سپای پاسداران چې په ایران کې یوه پوځي اداره ده چې د دې هیواد د مذهبي مشر علي خامنهای په مستقیم فرمان کار کوي. په همدې حال کې ایرانی چارواکو په راتلونکو ورځو کې د سختو بارانونو خبرداری ورکړی. هند د خپلې یوې سپوږمکۍ په نښه کولو سره په رسمي ډول د فضایي توغندي لرونکو هیوادونو په لیکه کې ځای خپل کړ. رویټرز خبری آژانس کاږي د هند لومړي وزیر نرندرا موډي ویلي دي چې په دې هیواد کې جوړ شوی فضایي توغندي په بریا سره د ځمکې په مدار کې یوه سپوږمکۍ په نښه کړې ده. د نوموړي په وینا د هند دغه اقدام د هرې ورځې په تیرېدو سره د دې هیواد پر وړاندې د نورو هیوادونو د فضایي ګواښونو د ډیرېدو په غبرګون کې ترسره شوی. او وروستی خبر هم ده چې د الجزایر پوځ رئیس احمد قاید صلاح هم د دې هیواد د ولسمشر عبدالعزیز له مخالفینو سره یوځای شو. راپورونه کاږي وروسته له هغې چې ولسمشر عبدالعزیز څو ورځې وړاندې اعلام وکړ چې د پنځم ځل لپاره د دې هیواد په ولسمشر ټاکنو کې ګډون کوي، په ټول الجزایر کې د نوموړي پر ضد لاریونونه پیل شول. اوس د دې هیواد د پوځ مشر په یوه ټلویزیوني وینا کې ویلي دي چې د دې هیواد ولسمشر د کار وړتیا نه لري او باید څنډې ته شي. او اوس هم د کابل په ګډون د هیواد د ځینو سیمو د هوا د حالاتو وړاندوینه. او د پښتو خبری ټولګې په پای کې له خپلو ټولو تخنیکي او خبری همکارانو څخه په مننې دا و د دې مهال خبرونه له ملتیا مننه خوشحاله شوم.